که هم د افغان سولې په اړه په ترکیه کې جوړېدونکې ناستې ته یوه اونۍ لا پاتې ده، خو د حزب اسلامي مشر ګلبدین حکمتیار له طالبانو څخه غوښتنه کوي چې په دغه تاریخي ناسته کې د برخه واخلي. حکمتیار چې په یوه مطبوعاتي ناسته کې خبرې کولې، د ترکیې ناسته یې طالبانو لپاره یو ښه فرصت وباله او ټینګار یې وکړ چې طالبان باید په دغه غونډه کې برخه واخلي او له افغان حکومت سره د مشروط اوربند ومني. طالبانو ته پکار ده چې اوربند سره توافق وکړي، خو مشروط اوربند، په څو معقولو غوښتنو پورې دې مشروط کړي. یو، د کابل اوسنی حکومت تعویز، کابل د اوسنی حکومت تعویز او بدلول په داسې حکومت چې ټولو لورو ته د منلو وړ وي. دوهم، د بهرنیو ځواکونو د وتلو د داسې لړۍ پیل چې په تدریج سره میکې نمایی او په ورپسې میاشتو کې همدغسې 50-50 سلنه له افغانستانه اوسي. ګلبدین حکمتیار د غرض له افغانستان څخه د بهرنیو ځواکونو د وتلو مهالویش د افغان سولې لپاره یو ښه انکشاف وباله، خو اندېښنه یې وښوده چې پر امریکا ډیر باور نشي کولی. نوموړي ټینګار وکړ چې د بهرنیو ځواکونو د وتلو مهالویش باید د یو شفاف سارنیز میکانیزم له مخې ترسره شي، ځکه د ده په وینا دا ویره شته چې امریکا یو ځل بیا دغه وعده ماته کړي او افغانستان کې د پاتې کېدو پلمې جوړې کړي. تا ماه سپتمبر 50-50% را هر ماه از افغانستان خارج کن و ای تعهدم بکنه که بعد از این در امور داخلی افغانستان هیچ نوع مداخله نمی کنه. نیروهایشان هم فعالیت‌های نظامی و استخباراتی خود را متوقف می کنه. به ترتیب بیباوری و تشویش و واهمه از میان خواهد رفت. حکمتیار د همدې خبری کانفرانس په ترڅ کې د سولې په اړه خپله طرحه هم له رسنیو سره شریکه کړه او ټینګار یې وکړ چې تر ټولو ښه لار دا ده چې موقت حکومت جوړ شي او دغه حکومت دننه یو کال کې انتخاباتو ته زمینه برابره کړي. نوموړی وایي د ده د طرحې له مخې یوازې ولسمشر له خپلې کابینې سره بدلیدلی شي او نور نظام او اساسي قانون به پر خپل ځای پاتې وي. این تعویض تنها شامل مسئولین ردههای بالایی حکومت خواهد بود، به شمول رئیس جمهور، وزرای کابینه، والیها و سفرا، فقط همینا را احتوا خواهد کرد. شاید شمار اینا به بیش از 100 نفر نرسد. یعنی تغییری که ما میخواهیم در مرحله انتقالی و عبوری فقط امیست 100-120 چهره باید عوض شد. د حکمتیار لخوا پر وړاندیز شوې طرحه کې د ترکیې په ناسته کې لومړی باید د دولت عالی شورا رامنځته شي او بیا د دې شورا د پریکړې پر اساس اوسنی حکومت خپل ځای یوې موقتې دورې ته وسپاري. ګلبدین حکمتیار د کابل نیوز د دې پوښتنې په ځواب کې چې آیا دا طرحه څنګه پر طالبانو او حکومت منلی شي وویل، دا کار یوازې امریکا کولی شي. حکومت چې کومه طرحه وړاندې کړې ده، هیڅ لوري ته د منلو وړ نه ده. هیچ څوک هم دغه طرحې معقولیت نه مني، عملي نه ګڼي. باور لرم چې په شمول د هغو کسانو چې په دولت کې شته او حتی د تصمیم نیونې په کچه دي، هغوی هم په دې باور نه لري، بهرنیان هم نه مني. دولت کې شامله یوه کړۍ او ارګان یې هم نه مني. د حزب اسلامي مشر ګلبدین حکمتیار وایي د ترکیې د ناستې لسو ورځو په اوږدو کې باید اوربن او انتقالي حکومت ته د واک پر سپارلو توافق وشي، خو نوموړي ټینګار کوي چې د ډاکټر نجیب تجربه باید تکرار نشي، دا نظام باید ونه پاشل شي، ادارات او تاسیسات باید خوندي پاتې شي او واک په سوله ییز ډول انتقالي دورې ته ولېږدول شي.